Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, from second year biology, the next topic is narrow impulse. What's narrow impulse? So, we have to look at the nafs. But the nafs is last key to the two punishes. That's the last key. That's the up down key. Sanga ki up down. The impulse is the impulse. We moch ta. जो शेकल पर हरकत की नहीं तुम सोच द इम्पल्स थी वॉज द इम्पल्स सर दी इट इज अ वेव ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल चेंजेस द खबर दान सर नोट का चि द इलेक्ट्रिक या केमिकल चेंजेस थी अलॉन्ग द लेंथ ऑफ न्यूरॉन जो कल पर न्यूरॉन की मैसेज रवान हुई द मैसेज इन द फॉर्म ऑफ वेव द से अप डाउन की द मख की रवान हुई نو داغه میسج تا چې کومه الکتریکل اکټیویټی هم شو کې یو کیمیکل پکې هم انوالو دي نو داغه ویو ته موږ سوایو نرو امپلس دي ته موږ سوایو او دا موږ داسې چې اټ از ترانسمیټډ فرام سټیمولس دا د یو سټیمولس نه ریسپټر تا د ریسپټر نه بیا سی ان اس تا سی ان اس بیا جواب تیار کی او هغه بیا افیکټرز تا سره بیا لنک شي افیکٹر سرا او افیکٹر زمو سرا بیا اغا سری سٹوڈن اغا مسلز تی او یا زمو سرا سری یا زمو سرا اغا گلینڈز تی نو دا اغا ویو تا دا اغا میسیج تم گا سوایو دا یا تم گوایو نرو امپلس بیا مگل تی دیکی چی ممبرین پوٹینشل از ا میجر آف دا کیپیسیٹی ٹو ڈو ورک پوٹینشل ستوی چی دا یو جسم دا کار کولو کم صلاحیت یا تم گا سوایو پوٹینشل چې په دې کې دا صلاحیت شته اټ ریپرزینټ ټایپ آف سټورډ انرژي دا پوټینشیل څه ظاهرې دا ظاهرې چې یاره په دې ممبرین کې سټورډ انرژي شته څه پکې شته بیا موږ وایو چې د ممبرین پوټینشیل دوه ټایپس دي یو ته موږ وایو آر ایم پی او بل ته موږ څه وایو اے ایم پی آر ایم پی مطلب دی ریسټنګ څه مطلب دی ریسټنګ membrane potential or the AMP matlab di active sa matlab hai ka active membrane potential chikala da neuron ta message nahi mila us ve chikala neuron ta da khabar dan sara note ke da neuron de yo narrow cell de dang ra wa gasto da ta stimulus tabdili na da mila us ve no da da bahar side basi دا به الیکٹرو پازیٹیو دا بس یہ رقم دا خبر ازان سر نوٹ کا باہر سائڈ بس ہی الیکٹرو پازیٹیو او دا دن سائڈ بس ہی سٹوڈنٹ اگا با الیکٹرو نیگیٹیو چی کلے او نیوران تا میسج نہیں ملا ہو شوی دا باہر سائڈ بس ہی پازیٹیو بھی او دن سائڈ بس ہی نیگیٹیو دی تم گا سوی آر ایم پی ریسٹنگ ممبرین پوٹینشل او دا ریسٹنگ ممبرین پوٹینشل دا سائنٹسٹ میئر کړی دا تقریبا سونه برابر وی دا 70 ملی اولٹ برابر وی دا سه برابر وی ماینس 70 ملی اولٹ یعنی بهر سایډ ډیر پازیټیو او دن سایډ مور نیگیټیو وی خو سټوډنټ دا سړي کو چې آر ایم پی یعنی ریسٹنگ ممبرین پوٹینشل د پاره کمی کمی خبرې دي چې هغه آر ایم پی مینټین ساتي برقرار ساتي دا دن سره نوٹ کا آئی کے والنے خبر سا دا سوڈیم پوٹاشیم آئنز نیگیٹیو آرگینک آئنز نو پہلے کے دموں سارا ڈی این اے آر این اے اور ڈیفرنٹ پروٹینز دا پہ کین والی لیکیج آف پوٹاشیم آئن فرام نیوران لیکیج سے تو ہی دیکھا لیکیج سے تو ہی باہر نکلنا چیو شیپ مزہ مزہ باہر تو اوزی دې تم غوښته چې دا لیک شوې دي کنه داسې دا لیک شوې دي ا سلورمه خبره سره نان سټیمولیشن چې نیورون ته سټیمولس نه ملو شوې پنځمه خبره دا چې ممبرین پوتنشل لږه د سره برابر دی ماینس 70 دا سلور پنځه خبره دا سې دي چې دا آر ایم پی ریسټنګ ممبرین پوتنشل برقرار ساتي چې کله د نیورون ته دا سې نا کې موشي چې دکا نیوران را پاسا نیوران برا پاسی نو دا خو ظاهره خبره چې سړی ودی نو یو شانتی
अच्छे बेरा पास बिया बल शांति रोज मुंगा निवरान रापास हो चे रापास दरकत शुरू कड़ा नो जाहिर खबर है मह के दे कम हालत के हो आ हालत पर से की गया बा चेंज की गया बा बदलेगी न्यूरॉन जर दर्द चलू को था कसीदिया खुश दी खुश टोपक तमांचा रा कशावा न्यूरॉन तैयार शो उस मंगवे चे एक्टिव मेम्ब्रेन पोटेंशियल द पारा वाले ने खबर सरा प्रॉपर स्टिमुलस चाहे तम गवे त्रिशोल स्टिमुलस सो तो आयु त्रिशोल स्टिमुलस दा मतलब दे त्रिशोल दा से स्टिमुलस जगह न्यूरॉन की चेंजेस रा वस्तेशी आयु तम गवे त्रिशोल स्टिमुलस बेल खबर सर सोडियम और पोटाशियम आयन द हरकत बत्तीस शी द्रेम खबर सर चार्जेस आर रिवर्स्ड कम चार्जेस दी यानी दा बाहर साइड पॉजिटिव दा दन साइड नेगेटिव दे दा बा रिवर्स शी दा बाहर साइड बसे शी स्टूडेंट दा बा नेगेटिव शी दा दन साइड बसे शी दा बा पॉजिटिव शी हाँ बल खबर सद पैसेज आप नर इम्पल्स नर इम्पल्स बरवान शी स्टार्ट बशी पिंजम खबर सद मेम्ब्रेन पोटेंशियल अखबर से बराबर राशि आवा प्लस पॉजिट प्लस पचास तबूरसी सतबूरसी उस दस वाय चेहरा दस सद से स्ट्रक्चर दी जगह न्यूरॉन के चेंजेस रावली नो द स्टूडमुंगा द न्यूरॉन चकम नरो सिल दी दगा मुंगा मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर ड्रा कर रही स्टूडेंट दादम सरा दागा इन इनर साइड दे दाई दम सरा का आउट साइड दे दादा न्यूरॉन धन साइड दे दादा न्यूरॉन बाहर साइड दे वस अल्लाह ताला दादी न्यूरॉन पर मेम्ब्रेन की सल गोली दी पर एक चैनल्स दी पर मेम्ब्रेन के चैनल्स दी पर एक कच कच गेटून दी पर एक कच कच किड़के दी او پائے کہ سینسر دی سری پکے سینسر سینسر دا مطلب چگا آغا چینجز محسوس ہے اس چکل دا گیٹو نا لکا پا گیٹی اسو کی داری نو گیٹ خبالا کولاوی کی چکل آغا تسا میسج میلاو شی کنا سٹلے میلاو شی داگا میلاو شی ناگا برا شی گیٹ با کولاو کی نو داگا شانتی دا ٹول پراس پا دی ممبرین کشتا نارمالی منگا دا سوائیو چے دا نیوران دا بہر سائیڈ पदे के दा सोडियम कंसंट्रेशन अगर सेवा दे सुमर सेवा दे अगर टेन टाइम सेवा दे रेखा द न्यूरॉन बाहर साइड कंसंट्रेशन द सोडियम अगर टेन टाइम सेवा दे दसना द पोटाशियम ना और द पोटाशियम द रिके आयन कंसंट्रेशन द थर्टी टाइम दन सेवा दे इज कंपेयर टू आउटसाइड دا خبر کلیئر شو بل دا خبر منگل تے مینشن کڑی دا چکل زم سرا دری سوڈیم آئن باہر تزیے چکل دری سوڈیم آئن باہر تزی نارملی دا اے ٹی پی پا مدد سرا دا سپا مدد سرا دا اے ٹی پی پا مدد سرا او دا عمل تا منگوائی ایکٹیو ٹرانسپورٹ دا عمل تا بسوی ایکٹیو ٹرانسپورٹ نو دا باہر نبا دو پوٹاشیم آئن ہے دو پوٹاشیم آئن اغبا دن نرازی دا پک شرط تے چکل دری سوڈیم آئن بہر تزی نو دو با دن نرازی خبر کلیر شو او دی دا پارا لتا سائیکل دی دا پارا گیٹس تی دا پارا چینلز تی دا پارا پمپس تی او دا پمپس پا ایکٹیو ٹرانسپورٹ باندی سوڈیم آئن لکه دلته کم دی بهر سیوا دی خو بیا هم د دې نه اوچته او بهر ته وباسي دا په خپله نه کیږي بلکې دا په ایکټیو ترانسپورټ باندې کیږي ایکټیو ترانسپورټ چې باید انرژي استعمالیږي دا خبره کلیئر شوه د سوډیم او د پوټاشیم آین کنسنټریشن هغه 10 ټایم د سوډیم کنسنټریشن بهر سیوا د دننه په مقابله کې او دننه د پوټاشیم آین کنسنټریشن 30 ګونه سیوا دی د بهر په مقابله کې چکل دری سوڈیم آئن بہر تزی نو داغا پا نتیجہ کی دو پوٹاشیم آئن آغا دن نرازی دا خو نارمل پروسس دی خو چکل پا دی باندی مونگا سی پلائی کو سٹیمولس سی پلائی کو رکا نو دلتا جا کم گیٹون دی کم چینلز دی دا با کولاو شی دا با سشی دا با کولاو شی نو دا سوڈیم آئن دا با یو غر دن نبارا شی
لکه څنګه چې یو خیر یو ځای کې خیرات یو خلک تر عملي کړي یو ځای کې خیراتی په گیټ باندې کسان ولاړي او کسان رامنی کړي رامنی په خیره کې گیټ کولاو شي او غری کې راځي لکه څنګه چې په اتیانو کې هغه پروګرام شوی و که نه یاد هم شي سره د پلیټونو غار څه په هوا کې بیا روان و نو دغه شان ته چې دا گیټونه کولاو شي نو د بهر نه را سوډیم آین غر دن نه راشي نو دا دن نه سایډ څه شي دا پازیټیو شي بهر سایډ څه شي نیګیټیو شي او دغه شان ته دا سلسله روانه یې دا چینجز دا د یو ویو په شکل کې داسې روان وي داسې چې دلته کوم چینج راغلی هغه بیا واپس څه کیږي ریکوري هم کیږي څه کیږي ریکوري ریکوري دا مطلب دی چې دی مخکې په کوم حالت کې چې هغه حالت ته واپس هم راشي نو دغه ویو ته دغه میسج ته مونږ څه وایو نرو امپلس څه ورته وایو نرو امپلس او دې نرو امپلس په مدد سره زموږ په باډي کې پیغامات یو ځای نه بل ځای ته ځي او موږ د مختلف حالاتو نه خبرې نو دا د الله تعالی احسان دی په موږ باندې چې موږ په باډي کې داسې پراپر کمیونیکیشن دی بغیر د څه پیسو نه او دا اینی ټایم کیږي موږ د حالاتو نه خبرېږو او بیا موږ د الله تعالی شکر نه ادا کوو سو اټ از انف فار ټوډے